چې دنیا په قسمه قسمه خبرې کوي مونږ هغه نه اورو. زما مظلوم خلق څه خبره کوي مونږ هغه اورو. د خپلې خاورې نه به هر هغه بلا شړو چې هغه دا خبره ته بدې ورځې یا بد پیغامونه راوړي. هره خبره ده چې په ګولۍ باندې د چا خپل خپلوان وویشتل شي بیا غم وي، تکلیف یې وي، درد یې وي، خو بیا دا لوی غم دا وي چې ماشومان ورسره ولګېږي. که تاسو ګورئ په دې باندې ټول پښتانه خفه دي، غمجن دي، قسمه قسمه خبرې کېږي په دې وطن کې چې هغه او دا او دغه ده. خو چې هر څه وي هم چې ماشومان ورسره نو د ده کوم بد و؟ د ماشومانو سره د چا څه بد و؟ د دغې ماشومانو زخمی کېدل او د دغې ورور شهید کېدل دا د غم پېښه وه. د دغې د غم رازۍ دپاره چې مونږ درسره شریک یو په دې غم کې، زمونږ ملګري مخکې راغلي وو، بیا د احتجاج په ورځ باندې ناوخت شو. مونږ ویل چې د کورنۍ به هم نن ستړي وي، نو د هغې وجې په هغه ورځ نه وشول، نن راتګ وشو. زمونږ دپاره د خپل وطن د مدعي د هغې خبره مهمه ده چې هغه څه وایي. نو دوی چې کوم هم موقف وي، د دوی چې کومه هم خبره وي، دوی نه مخکې پرېشر اخیستې ده، نه به په راتلونکي کې اخلي. او مونږ ټول د دوی سره مخکې هم ولاړو، په راتلونکي کې به هم په هره سخته کې مونږ دوی سره وو. دا کورنۍ یا هغه کورنۍ چې ماشومان یې زخمیان شوي دي، د دغو غم او درد دا د ټول قام او د ټول وطن شریک دی. خو زه د دې نه علاوه دوه درې کیسې کومه، خالي په څو جملو کې راغونډومه. په سوات کې د اولسونو یو پاسون لګیا دی چې مونږ په سوات کې بدامنی نه غواړو. سپینګیری او ځوانانو، زه په یقین سره وایمه چې که دا اولس نه وای راپورته شوی او دا پاسونونه نه وای شوي، نو په دې یو میاشت کې بس د سوات تا ډیر بدل حالات لیدلی وای. بیا امکانات نه لرل چې ته په دې شپه باندې وتلی وای بازار ته واپس راتللی. نو دلته چې د امن کوم غږ کیږي، د دغه به مونږ تاسو ټول ملګرتیا کوو. په دا خاوره چې امن وي، خو مونږ چې څوک هم یو، د څوک دکان چلوي ورور، څوک افسر دی، څوک نوکر دی، څوک چې کوم کار کوي هغه به کولی شي. محترمو، چې امن نه وي هیڅوک نه معاف کیږي. خدای یوازې د سوات خبره نه ده، ټول پښتنو وطن کې داسې یو لوبه را روانه ده. نو هغه ته به مونږ او تاسو په شریکه باندې د سوات نه واخله تر چمن کوټې پره، چې څومره پښتانه دي په شریکه به لاس سره ورکوو او د خپلې خاورې نه به هر هغه بلا شړو چې هغه دا خاوره ته بدې ورځې یا بد پیغامونه راوړي. خدای دې دا کورنۍ ته صبر ور نصیب کړي، او خدای دې زمونږ په خاوره باندې نور داسې غمونه زمونږ د وطن په خلکو ونه ویني. دا د کلیوال ناستی، پلار یې ناستی، ورونه تربرونه یعنی د تره زامن یې ناستی، عزیزان یې ناستی، چې هر څه هم راتلل مونږ به ستاسو سره ولاړ وو. مونږ ستاسو خپل خلک یو، مونږ او تاسو یو ژبه، یو وینه، یو غوښه یو. هم په یو بل باندې د لاس ملاول چې کوو، د یو بل سره چې په سخته ورځ درېږو، دا ته مونږ پښتو پښتونولي وایو. هسې تشه پښتو پښتونولي نه شي پالله. پښتو پښتونولي ډېر سخت شی په دې دی چې دا به په کلکه ورځ کې د خپل پښتون ورور سره درېږي. مونږ هر کله چې چرته هم د پښتون وطن د یو وګړي هم په کار شولو، که د هر څومره زورور سره مخامخ و، مونږ به دوی ته ځان ورسوو. بیا هم په آخر کې سپینګیري څه ولاړ دي، څه ناست دي، او ځوانان دي د دغې کلي، د ټولو مننه او ټولو ته تعزیت، او د ټولو سره همغږي او همدردي. خوشحال اوسئ.